अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब फ़ख्तुलिफ़ फ़ीहि वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका लक़ुज़िया बैनहुम व इन्नहुम लफ़ी शक्किम मिन्हु मुरीब। ददी से न दसलोरमी शुभे जवाब कई शेखुल कुरान द पंचपीर बवे चे सलोरम शुभा दद्वी दाव चे दा कुरान पयौजल बांदे वले न दे नाजिल शवे। नु दागे जवाब पदी आयात की कई। शेख गुलाम हबीब से इब्राहिमहुल्लाह दागा अंदाज बदाओ चियरस्तासु पदी किताब के इख्तिलाफ डेर सेवा दे खलक पकड़ेर इख्तिलाफू न कई। नु दागे जवाब वर्को चिदा से तौरात के खल को इख्तिलाफ करे और यकीनन दा इख्तिलाफ कवल दा सपदी बांधे दलील न दे चियर दा किताब द अल्लाह दा तरफ न दे। नु बिया हुई खा दालक जालिमान असली गया दी इख्तिलाफ कई नु चिदा जालिमान असली गया दी नु अल्लाह वरला अजाब वले न वर कई। नु वलौला कलिमतुन सरा दागे जवाब कई चिदा हर यौ मामले द अल्लाह सर यौ वक्त मुकर्रर दे और कचरी दा वक्त मुकर्रर नवे नो अल्लाह बदवी पतरमेंस की वस नकद फैसला करे वा खुचों की वक्त मुकर्रर दे नो ददे द वजह न अल्लाह वरला डील वर कई। नो कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलक़द आतैना मूसल किताब अलबत्ता ताकीका वरकड़े उमंगा मूसा अलैहिस्सलाम ता अल किताबा किताब मूसा अलैहिस्सलाम तो मुन किताब वरकड़ो पस इख्तिलाफ शवे फी पागी क्यों में इख्तिलाफ शवे और दा इख्तिलाफ सूख गई दा जालिमान कई नु ची जालिमान की नु अल्लाह तबाह कई वली ना नु दागे जवाब वलौला कलिमातुन कनवे हुकुम सबक़त तेर शवे मिर रब्बिका द तरफ दरबस्ताना पताखीर दाजाब बांदे लक़ुज़िया बैनहुम खामखा फैसला बां शवेवा पमेज दद्वी की उस कलिमतुन माना हुकुम वलौला कलिमतुन कनवे हुकुम तेर शवे पताखीर द अजाब बांदे नु खामखा फैसला बशवे वस नक़द खुचों की दासी शविदा नुसक अल्लाह वरला डील वर कई व इन्नहुम औ यकीनन दुहा लफी शक मिन्हु खामखा पशक दी मिन्हु ददीना मुरीब क्लक शक उनकी या द्वेम माना मुरीब लाल शक उनकी द्रेम अमाना मुरीब दासी शक चिबल्ला शक्की अच्छा उनकी दी दासी शक चिबल्ला शक्की अच्छा उनकी दी मनामिल कमियो दा मिन हु की मां मानो करता पे गौर उनक
ماوی وَإِنَّهُمْ یقیناً دوی خامخا پشکی دی منہو ددینا مراد قرآن منہو دا قرآن دا قرآن متعلق شک کئی دوی او څنګه شک دی مرئیب کلک شک مرئیب لالا شک ان کی مرئیب بلا پشک اچھا ان کی سمجھ کے لالو لدی مانا بیا حکم تے بھی نہیں پوچھے چلو بیا خواہ کیرا انداز تخگو رکھا وَلَقَدْ آتَيْنَا البتہ تحقیق ورکڑے منگا موسیٰ علیہ السلام تا کتاب پس اختلاف شویو فی پاغی کی فی پاغی کی دا اختلاف چا کڑیو ظالمانو کڑیو نو چی ظالمانو کڑیو نو اللہ والا عذاب والی نور کئی نو دا غی جواب ولولا کلماتون کنبع حکم تیر شوے سبقت مانا تیر شوے پتاخیر دا عذاب باندی من ربی کا لطرف دربستانا لقضیا خامخا فیصلب آن شوے و بینہم پمیز ددوی کی اس پہ پوچھوے اس پہ ہم نے پوچھوے ایزد تبیاوے بیا غوکی را کنی نو زبل طرف تاوڑا زستا پا خبر رسید لے ما دا جواب چالا ورکی ولولا آیات تخوا کی دا ولولا کلماتون او کنبع حکم تیر شوی سیدہ جی کالا اے پس باندے حکم پس باندے پا تاخیر دا عذاب دا چا دا طرفنا من ربی کا لطرف دربستانا دا چا سوالو کو اغتا ہوئی کچری دا سی معاملہ نوے کنا نو اللہ بولو اس نغت عذاب ورکڑو خوب پا تاخیر دا عذاب باندی حکم مخ کے تیر شوے دے نو زکا اللہ والا ڈیل ورکی جواب اس پہ وہ شبی صاحب او کنی نو چلو منگلو خبل چلو مرازی اے حکم نا قیامت واخلا حکم نہ مراد قیامت والا چستا شک و شبہ ختم جی والاولا او کنبع حکم دا قیامت سبقت تیر شوی من ربک لطرف دربستانا لقضیا خامخا فیصلب آن شوی و بینہم پمیز ددوی کی اس واللہ قیامت تا خبر سیدہ جی وَإِنَّهُمْ او یقیناً دوی خامخام پشکی دی منہو ددی قرآن مریب لالا شک ان کی مریب کلک شک مریب داسی شک چی بلا پشکی اچا ان کی دی من عمل صالحا چاچی عمل اکو نیک موافق دا شریعت فلی نفسی پس فائدہ ازان لدا ومن او چاچی عملوں کو بد فعلیہا پس سزاد پد باندی پس سزاد پد باندی وما ربک او ند ربستا بظلام للعبید حس ظلم کا ان کے پا حسی بندہ باندی معنی تا خواہ گیگ دائی وما ربک او ند ربستا حس ظلم کا ان کے للعبید پا حسی بندہ باندی الیہی دلیل عقلی او یا ساتا نفی دا شرک فی العلم کی خواہ توجہ ساتا الیہی دے اللہ تا یرد واپس کیگی علم الساعة علم دا قیامت علم دا قیامت وما تخرج او نوزی من ثمراتم دمیونا من اکمامها دا کسوڑو اخپلونا او نوزی حس یو میوہ
من ثمرات مانا حس یو میوا من اکمامها اید کسوڑو اخپلونا وما تحملو او نباری من انثى یو مادہ من انسا یو مادا ولا تضع او نئی زیگئی الا بعلمه مگر پا علم دا اللہ کی دی مگر پا علم دا چا کی دی اللہ کی ویوم ینادیم او پا آغا روزا چی آوازو کی دویتا سوک اللہ این شرقائیها چرت دی زما دا برخ خاوندان بنا برگمان ستانسو تزعمون ایزی نشتا خوا سورت قصص ورطا وڑان دیکھا ایزی تزعمون نشتا سورت قصص کی تاویل لے اغب ورطا وڑان دیکھی زما شیخ غلام حبیب سے بوی رحمہ اللہ وی سورت قصص ورطا متوجہ کا اغا ورطا سکا متوجہ کا نمانوں کا ویوم پا آغا روزا چی آوازو کی دویتا اللہ این شرقائی چرت دی زما دبرخ خاوندان برگمان ستانسو قالو ابو ایدوی اے اللہ منگتا خبر کڑے ما من شہید نشتد اے زمانگنا حسی او گواہی کون کے اس یو گواہی کون دا کلا اقرار کلا انکار زکا چی مرحلی جدا جدا دی کنا وَظَلَّ او رکبشی عنہم ددوینا ما آغا معبودان کانو یدعونا چی وودوی چی را مدد کول البا من قبلو پا دنیا کی وظنو او یقین با او کی ظن بمانا یقین سیدہ جی دا بناوی چی گمان باو کی وظنو او یقین باو کی ما لهم نشتد ایدویلا من محیص سوک خلاصون کے یو مانا شو دویم مانا وظنو او یقین باو کی ما لهم نشتد ایدویلا من محیص خلاصی دل خلاصی دل درم مانا واورا قرآن دے سمندر دیکھا وظنو او گمان با وظنو او یقین با او کی دوی ما لهم نشتد دویلا من محیص زید خلاصی زید خلاصی دا دری معنی دی ایو زجر دا گورا خوا دا مشرک انسان ندے توبہ و باسا لا یسعم الانسانو نستڑے کیگی انسان من دعاء الخیر پغوختو دا خیر باندی چی دا دا مقصدی کنا دی خو دعا غواری اللہ دارا کی دارا کی دارا کی دارا او لگیائی سیدہ جی او کا اللہ وی لغوانی پا کی 19-20 سوشی کنا نو بیاسی اے ورپسی ہوئی وَإِمَّسَّهُ او کا ارسیدتا تکلیف فَيَعُوسُن پسنا امیداشی او تندے تریون کی قنوت مانا تندے تریون کیش سیدہ جی یا ساتا فَيَعُوسُن تعلق دزلس ردے نو سمانا بکائے فَيَعُوسُن پسنا امید آشی پزڑا کی قنوتا دا دی تعلق دا ظاہر سا دے نو مانو کا سپیرحال ایشی پا ظاہر باندی سپیرحال ایشی پا ظاہر باندی یا درم مانو کا او کا ارسیدتا تکلیف فَيَعُوسُن پسنا امید آشی من الخیر دا خیرنا کنعوت او نا امید آشی من الرحمہ دا رحمتنا من الرحمہ دا رحمتنا پوچھ بھئی صاحب
ولا ان او کا اسک امنگا داتا رحمت منا زمنگ دا طرفنا من بعد پس دا آغنا من بعد ضراء پس دا ضررنا چی رسیدل دتا لیکولن خامخا وعید حاذا لی دمرا پالی فلامو دیکھا دا زما هنر دی اما دا سی اکڑا چون دا سی میں اکڑا اچو دا سی میں اکڑا اپلان کے میں واغس آغا میں پا پلان کی خرز کا اپلان کے میں واغس پا پلان کی میں واڑا وا زان میں ازگار کا تب بدا بلا دی ویدہ زما ہنر دی اللہ ویدہ زما رحم دی نو بعضی یونیم دا سی کن نو زکایزے ہوئی من بعد ضراء پس دا ضررنا چی رسیدل ایدتا لیکولن خامخا ویدے حاذا لیہا دا زمان انر دے دا زمان کمال دے حاذا لیہا دا زمان دے حق دا زمان دے حق زد دا سی سڑیم سڑا توبو باسا وما اظن الساعة او زه گمان انکوما پا قیامت باندی قائما دا واقعا کی دو دما گمان نیشتی چی قیامت خو ملیان دی لیگیا دی قیامت کیا خو گمان میں نشی خوا او بیا سوئی ولا ارجعتو او کزا واپس شوما الى ربی پا طرف دا رب زما ان لی عندہو یقینا مالارا عندہو پا دربار دا رب زما کی للحسنہ خیستہ مقام وی سبوی خیستہ مقام حضرت علی سے بوئی کنا دا کافر و دا مشرک دا دوار مانو نہیں یو ولا ان رجعت الى ربی ان لی عنده للحسنہ دویم یقول یا لیتنی کنت ترابا ارمان چی خاوری دغه دو ارمانون حسرتون ددوی دی ددوی نور سوم نی نو زکایزے ہوئی ان لی یقینا مالارا عنده دا اللہ سخا للحسنہ خیستہ مقامی اللہ ہوئی پس خبر بانکو منگا آغا کسانا کفرون چی کفری کرے دے بما عملون پا جزا دا آغا اعمال عملون چی دوی کڑیون کہ دوی کریو او خامخا ابعثکو منگ دویتا من عذابنا دا عذاب سخنا دا عذاب سخنا وَإِذْا أَنْعَمْنَا او کل چی احسانو کو منگا علی الانسانی پا یو انسان باندی آرادا نو اعراضو کی دا توحید دا اللہ نا صحیح دا جی یا اعراضو کی دا دین دا اللہ نا وانا آب جانبی سمانا او بیرتشی پاقپل اڑخ باندی دا اللہ دا دیننا وَإِذْا مَسَّهُ او کل آنچی ارسی دتا تکلیف فضو دعائن پس خاون دا دعاگانو عرئیز اگدو پلنو شی عریض ویلے کی گی پلنو تا پس خاون دا دعاگانو پلنوی آغا پلنی دعاگانی غواری فضو دعائن عریض پس خاون دا دعاگانو دا پلنوش اس پا دی آیات کی مخکنی آیات کے ٹکراو رازی گل بھائی پا دیزے کہ اس خیال نیشتے خواہ دیزے کی خیال نیشتے ولی براو گو رکھنا آیات 49 تا فیعوسن پس نا امید آشی او تندے تریوون کے شی او آئیزے سوئی فضو دعائن پس خاون دا دعاگانو پلنو شی التوی نا امید شی تندے تریوون کے شی آئیزے وی خاون دا دعاگانو پلنو شی اس پا ظاہرہ باندے تعارض دے ٹھکراؤ دے پا ظاہرہ باندے نمونگو اس ٹھکراؤ نشتے فیعوسن
نا امید شي د غیر الله نه فزو دعاین غریض پس خاوند د دعاګانو پلنو شي یو الله ته پوه شي چې وز د غیر الله نه کیږي یو الله ته متوجه شي یو الله ته متوجه شي یا دیو معنا فیئوسن الته تعلق د زړه سره دی د زړه نه امید او فزو دعاین کی خبره د جبی ده په جبو باندې وګدي پلنې دعاګانې غواړي فیئوسن تعلق د زړه سره د زړه نه امید صحیح ده جی فزو دعاین په جبه باندې پلنې دعاګانې غواړي سمجھ کې رااله جی یا درېمه توجیه ده الته فیئوسن پس نا امید شي تندې تری وون کې شي فل بر په اوچ باندې کله چې په اوچ باندې کنه نو بیا داسي او فزو دعائن فل بحر کله چې په دریاب کې کنه ادا چپیول دا بیړې چوتې نو دې بیا یا الله بیا دې وګدي غواړي صحیح ده جی نورم ګڼ جوابات دي خو چې کم ځای د سوال دلته ګول بای نه کوي نو کل ورته وایا ارایتم خبر کای مالا ان کان من عند الله کوي دا قران من عند الله دا طرف د الله نه ثم کفرتم بیا تاسو کفر کوي پدی باندې نو من اغل سوق د زیات گمراه ممن دا اغه چانا هو فی شقاق بعید چاغوی پا گمراہی لری کی دا حقنا چاغوی پا گمراہی لری کی دا حقنا سنور ایہما زرد چی ابخ امنگا دویتا دلائل زمنگا فی الافاقی پا اطراف دا عالم کی چرچا پر عالم تو گو رکنا پاتراف دا عالم کی وفی انفسهم او پا نفسن او ددوی کی اقبل زان تو گورا دا طول دا اللہ دا توحید دلائل دی حتی تردی پوری یا تبیانا لهم چی سرگن چی دویتا انہو الحق یقیناً دا حق دے حق ایسا اے دا توحید دا مسئلہ اے دا پیغمبر دا نبوت اے دا قرآن دا صداقت صحیح دا جی اولم یکفی بربکا باز آیت کا پویلو کراولا خمانہ کی بنا رازی اصل عبارت بداسی اولم یکفی ربکا آیا ند کافی ربستا باز آیت کا اولم یکفی بربکا یعنی ربکا آیا چلو کہ طالبات موجودی طالبات دا سمانوں کا اولم یکفیہم شہادت ربکا عبارت لگو نے راو باسا اولم یکفیہم شہادت ربکا آیا ند کافی پصداقت دا قرآن باندی آیا ند کافی پصداقت دا نبوت دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم باندی شہادت ربی کا گواہی دا رب استا گواہی دا رب استا او شیخ القرآن شیخ غلام حبیب صاحب بوی دا پینڈے شیخ القرآن پا حوالے سرا اللہ دے دا دوارو پا قبرنو باندے رحمتونو اولیگی اللہ دے دوارو لپا جنت کی اعلی مقام ورکی آغا بوی اولم یکفی بربکا آیا ند کافی پا توحید دا ربستا باندے انہو دا خبرا یقیناً دا اللہ علا کل شیئن پا ہر یوشی باندے شہید گواہ دے شہید حاضر دے شہید نگہبان دے تا خبر کافی نہ دا الا خبردار نورم توجیحات تے خدا درے کافی دی
انهم یقینا دوی فی مریا پشکی دی دسنا من لقاء ربهم د ملاقات د رب د دوینا علا خبردار انه یقینا دا الله بكل شیء پہر او شی باندی محیط احاطہ کون کے دے سدے جی احاطہ کون کے دے نو دعوت سورت سوا جوابات د شبهات اربعو رومبنه شبه سوا ستا په خبرو نه پویګو چې ته سوا دویمه شبه سوا منګ په خوب کې یریګو او دریمه شبه سوا چې یاره عجیبه کار دی تم عربی قرآنم په عربی کې دی او سلورمه شبه سوا چې په قرآن یو ځل باندې ولې نه دی راغل نو دا سلور شبهې په دې کې موجود وي د هغې جوابات او دغه دعوه د صورت وه ورپسې صورت شورا نو انشاءالله که الله ژوند راکړی سبا الله رب العزت زمونږ دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیا نیکونو لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرامو او د شیوخو لپاره د تمام اهل حق علماء لپاره طلباء لپاره طالبات لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د نیا نیکونو لپاره زمونږ د پاره زمونږ د اهل و عیال د پاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصۍ ذریعہ د بخانه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله دې ټولو بخانه کوي الله دې ټولو درجات بلند کړي الله دې ټولو کورونو ته د زړه صبر ورکړي یا خاص کر زمونږ هغه ښایسته عالم مولانا شفیق الرحمن غړای والا الله دې داغه په قبر باندې رحمتونه ولېږي الله دې ول په جنت کې اعلی مقام ورکړي دغه شانتی زمونږ غرور وفات شوی الله دې داغوی بخنه وکړي الله دې داغوی هم په قبر باندې رحمتونه ولېږي دغه شانتی د ګل بای دې روارو دغه شانتی زمونږ محتمیم صاحب نور چې څومره مسلمانان دي د ټولو نمونه اغسته ګران شي الله دې ټولو بخنه وکړي الله دې ټولو په قبرونو باندې رحمتونه ولېږي او چې د کومو بخنه شوی ده د الله په علم کې به الله دې داغوی درجات بلند کړي الله دې ټولو کورونو له د زړه صبر ورکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي خاص کر زمونږ مصطفی زمونږ مولانا مصطفی صاحب هغه بیمار دی د زړه متعلق نو دغه لپاره دعا کوي چې الله دې ته دا معامله آسان هم کړي اور الله دې ول دا اپریشن کامیاب هم کړي اور الله دې ول شفای کامله ورکړي الله دې ول صحت کامله ورکړي دغه شانتي زمونږ بای عبدالباسط د دوی ماما دی هغه بیمار دا غوی لپاره دعا کوي چې الله دې ول شفای کامله صحت کامله ورکړي دغه شانتي نور چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانی په خوشحالو باندې بدل کړي او چې څومره بی اولاد دي الله دې ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډکه کړي چا نارینه اولاد نشته الله دې هغوی جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي او چې کوم اولاد والدي الله دې هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې خپل دین صفایان جوړ کړي الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي الله دې موږ د ټولو ګناهونو معاف کړي الله دې موږ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځنکدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله دې موږ په جواب باندې جاری او ساری او ساتي واخر دعوانا الحمدلله رب